السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زه استاد سرور استاد سومل غری طاہر خان الحمدللہ نن پپلی اوفس کی پرما استاد سرور کې باندې کې د دې په طاہر انټرنیشنل ٹریولز په لنې برانچ کې په ورګر کې مونږ هغه کولا کړی دي نن مو د خپل باندې ویزټ کړی دي کوشش کوم دي تاسو ته مو خالو بهر علاقې زما ډېر زړه خوښ ده بلکې تاسو زما ویډیوز کتلې مې اکثر زما پیلا میټ اینڈ گریٹ پته ملګری کې شروع تاسو د ډیر والا غمین محبت لري وا نو ځکه چې کله مو آفس کولا غوږم د هر انسان دا شوق یې چې دا بزنس ایکستنشن نو زه دا سوچم چې انشاء الله په ډیفرنٹ سیټیز کې خپل برانچ کولا وو نو پیلا ماته ملګری سره څنګه چې دې چې خلک ډیر مینه ناک دي ډیر مینه کوي او بل مین پوینټ دا دی چې کوم کومه دی لوړ په هډ آفس کې زموږ چې کوم برخه لګیږي نو د دې ډیر ساين نه وړي خلک راغله نو نن مو خپل د خپل آفس وزټ کړی تاسو ته هم خایو ان شاء الله نمبر مو په دغه باندې شیر کړی تاسو راته هم کولای شئ لکه په بهر ته مو زه بهر هم تاسو دګیو خل ور ورای چې تاسو تماس ته ماده ترو نه موجود دي ترو چې ترا شه کنه ته په شاله جن دې مرګ درا لري زه زو خپې متا ته نن پته ته سبا ته ته په شاله نو په دې زلمار نن خو په ماده اختر ورځ ولی چې هغه څه په تیمرګر ته په ما په سیراله د خیر او ما خدا مختل بر خیر په کې تیمرګر زمونږ د خیر خیر باندې بهر تاسو ته ویزټ درکو راځي خړا زو غوډي دی ا څنګه درو زه ته نو خري جوړي د خیر اوس نه یو کسته پوزګر اته کوم نه مارو بل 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 هغه مارو تاسو ته مرګیل ولا راځي موبائل والا وکیل بابا کیوں لگے انٹروڈیوس ہوتا توڑ دے ویسے اتنا نہ کرے خدا ایم بی ٹاور دے ہاں اگر یہ چوک نہیں صحیح گورگورائی چوک ایم بی ٹاور اگر ہم نہ زگی دسی چوز کرے گورگورائی چوک نہ ہم دے جا کھولے دے دا دې سیټ ته زموږ صرفات جو هسپتال له منامغ زيب سيټي سنټر له او دې خواړه شهید ګورګورای چوک ته منس کې دا زموږ ټاور دی هر وخت خپل ټاور دی په ام بي ټاور نوم باندې او فرست ټایم دی خپل اوفیس مې سړی بیا ډېر ملګری خپل را له دفتر ته نوټو شکریا ده او زموږ د کوشش ته ان شاء الله چې خنه خسر وېسیز دار دوه سرویسز بس اورګه زو قطا په دګار دوه خاص نه بولم سرویسز سره زړه دم غوړې دې هم کوولې چې زو کرا دي چا سرویس دې کم بل ته پکاري دې ته کو وتا ټیکټ چا کم بل ته پکاري دې ته کو وتا نه عمرې کار وکړو دې زو کم عمرې کې کنا ان شاء الله دې سره راځه مور ډیټیل له آفس کې درکو نو آفس راځه خانو سرویس تاسو ته وکیل یا دوم کړه او دا غدي چې فیسیلیټیز موږ کوشش کوي چې را خپل کاري حلال کار چې را خنخه فیسیلیټیز موږ تاسو درمو نو باقي کې خاص کر دوه مری سعادت کوم ملګری چې تل غواړي د ډیر ته ملګری نو دا نمبر یې په دغه راته کې ولی شي زموږ سره سټریټ ته ملګری کې دا اوس سکول امیدو هم دا مقصد دی چې تاسو ته ایزی وي د ډیر خلکو ته لږ اسان وي او ان شاء الله موږ کوشش کوو چې خپل اوفیس ایکستند کړو تاسو هر خریدا زموږ ورو سره باندې تاسو سپورټ ضرورت دی وکیل خان د دې برانچ منیجر دی تاسو سره راته کولی شي یو نمبر دی د عمرې د پارا یا ویزټ ویزو د پارا تاسو موږ سره سټریټ راځئ کوشش کوو چې ترونه در سره دی روټیټ دی جزاک الله خیر